बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नेक्स्ट टॉपिक मुंग सरा पर इड़ा फोटोशॉप के लेसो टूल कमांड दे शाय मुंग लेसो टूल द सम मकसद पर इसको बोले शो लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल दे पर मुंग योजान ल पेज क्रिएट को और लास्ट टाइम मुंग सो द सिंगल रो मार्क्यू टूल एंड सिंगल कॉलम मार्क्यू टूल वैल्यू। नेक्स्ट मुंग सर लेसो टूल दे और लेसो टूल पॉलीगन लेसो टूल मैग्नेटिक लेसो टूल द ज्यादातर साइ लेकिन द टूल द सिलेक्शन द पर यूज करेगी नो दे द पर अजर आजम और यो पिक्चर ओपन कवल वाणम मुंग वैल्यू च कलम तासु यो पिक्चर ओपन कवे नो पिक्चर फॉर्मेट पर सी सरा जी पी ई जी एर सरा नो च कलम तासर पिक्चर फॉर्मेट जी पी ई जी सी नो तासु बे पाव बांधे कार कवले छे नो मुंग रालु द दिनम अवल चौक द लाक पु खत्म करु तासु दर लाक खत्म होले छे द पिक्चर बे आसान बंदे जने यो बल तरफ तवड़े छे नो लेसो टूल्स कमांड तरालु पर लेसो टूल के मुंग सरा द सिलेक्शन द पारा लेके यो खास टूल्स मौजूद दे जरा लंदे जे किस मार्क क्लिक हो का क्लिक पता हो के औदा ता सर से का यो लाइन ता सर स्टार्ट का yes. तो स्टार्ट का लाइन नगोर दा मुंग सरा लेके असल की यो पेन पर जरिया बांधे खो पेन भी मुंग सरा लाने राजी नगोर दा एरिया कटकगी सरा तासो माउस क्लिक हो कहो क्लिक पर तासो प्रेस कराई नो चे सुम्र एरिया तासो वाड़े दा अगन तासो दा सिलेक्शन दा सर्कल ताओ कहे ताओ गोर आउटसो के ददे सर वे टच कहे तासो नो मुंग सरा उस ददे एरिया सिलेक्शन हो शो मुंगे पासाना बांदे दे यो बैकग्राउंड नबल बैकग्राउंड तम मुफ कवले शो कंट्रोल डीज मा ददे न दा चुकुम दे इसमें दी सिलेक्शन वापस खत्म का पल्लेसो टूल क्यों करा अवल नी एट न्यू सिलेक्शन दे भी ए टू सिलेक्शन दे सब ट्रिक दे फी दरबानी पुश हुए था सो वेल है मुझे कल द ये पिक्चर द दे बैकग्राउंड नबल बैकग्राउंड तो यूसुन होगा फी दर चकल था सो ज्यादा खस्ता ही न पिक्चर द बैकग्राउंड सर बिल्कुल फिट रहा थी जब फी दर कमी न होगा भी आमुंग सर सही नाराजी इंटीलाइज मुंबई که انتیلایز باندې نه پوهه غنو په دې ځای کې بيو کړو دا وګوره موږ سره دلته شته خام مګنیټکس یا په دې ځای کې شته په کوک سلیکشن ټول کې بیا نیکست موږ سره مخکې راځي نو پالیګانی لیسټ ټول تر راځي ګوره پالیګانل لیسټ ټول کار څه دی او ما غسه کمانډز دی خو موږ په دې انتیلایز کې چیک آن دی نو موږ غره یو کلیک په دې ځای کې وکړو دا وګوره کلیک مطابق تاسو راځي دایریه بیا وګوره دایریه بیا دایریه نو د کلیک سره تاسو غا سلیکشن کولای شئ بیا که تاسو مطلب لاندې ایریا نی په کار نو مونږ واړو چې بس دا بر ایریا چې کومه دا مونږ ویسو نو دا به تاسو دې سره څکړی ټچ پې او دا پکچرز ما د دې ځنه څکه دا مو موف کو دې بیک گراوند ته نو اوس مده دی د غسای سک دا بل کم کوج بیا تاسو په دی باندې پوه شئ سي واپس عمر بیک گراوند ترالم او کنټرول ڈی دی سلیکشن ما واپس ختم ک این ٹی لائس کی بچو کو چک اف کو او پالیگان لیسی ٹولز تا واپس رالو نی یو کلک چکلن تاسو په گرافیک ڈیزائن یا پروگرامز کې کار کوي نو کوشش دا کوي چې په زومینګ کې کار وکړي نو زومینګ کې کار چکړي نو بیا به تاسو سره دا واړو واړو پوینټ یوز کوي او تاسو کار به لیک صفا طریقې سره شي نو موږ د دین دغه زوم کم کړ خو دا ډایرکشن نه دا به تاسو تاو کم چې د یو تر بل سره ځي فیس ټو فیس راشي نو اوس تاسو زیټ پریس کړئ خګورا دا کوم انټیلایز چې دی yes,
دا ما تاسو ویلو چې په دې کوئک سلیکشن ټول په دې کې خاص کار دی په دې نور کې دومره کار نشته نو انټیلایز چې کوم دی چې کله انټیلایز کې چک آنی نو دا سایډ چې کوم دی دا به تاسو سره داسې کټ کټ نه ښکاري خو چې کله چک آف وي نو دا سایډ چې کوم دی دا به تاسو سره کټ کټ راځي چې آیا دا مکمل څه دی دا پکچر کټ شوی دی سر نور اماغه کمانډ دی وګوره یو کمانډ داسې نه چې مونږ په ریکټینګل کې نه یې ویلی یا الیپټیکل کې مونږ نه یې ویلی دا فیدر باندې خو وایه کنه بل مونږ سره وګوره دا ریفاین ای چې کوم مونږ سره دی دا بیا په دې کوئک سلیکشن ټول کې دی نیکسټ لیکچر کې بیا وکړو نو میګنیټیک لیسو ټول ته راځو میګنیټیک لیسو ټول کار دا دی په دې کې انټیلایزم شته دی دغه سې ویټ هم شته سره کنټراست دی فریکوینسی دی سره په دې کې نو مونږ رالو نیو سلیکشن ته کنټرول ڈی دینا ما سلیکشن آف اس دا میگنیٹک پہ ذریعہ باندھے یعنی مکنتیس خوندی چیز سنگا ایریا سر آکے نو دا ایسا کا یو تر بلا میگنیٹ کا گیر سر نو مونگ رالو دیزا کی مونگ کلک ہو کو او چی سنگا مطلب تا سرو گر دا کلر سیم رازی نو آغا سکا گی دا دے پوری میگنیٹ کا گیر سر اگر اس مونږ سره دا بیا روان دی دا تاسو یې دا مونږ سره روان دی نو تاسو کوشش دا وکړئ چې کله دا تاسو را کوئ نو د دې پورې به ټچ کوئ ٹھیک شو نو تاسو به څه کوئ د دې پورې ٹچ کوئ سره ها کنټرول زیټ ما واپس ختم بیا زرالم کلک مو وکړه داسې بس داسې خاص سلیکشن نه کوو صرف په دې میگنیټ باندې ځای ځان پوهې نو په دې باندې به تاسو څه وکړئ بیا کلک وکړئ دا چې دې سره میگنیټ شي نو بیا سلیکشن تاسو سره ټینګ شي اوس که دا تاسو ما خبره ده دې بیکګراوند نه بل بیکګراوند ته وړل غواړئ نو په اسانه باندې تاسو کولی شئ چې دا دلته راوړئ ٹھیک شو کنه نو دا مو دلته راوړ زه واپس رالم دې بیکګراوند ته او کنټرول ډی دې نه ما چک آف کو او دې نه باز رالم څه ته میگنیټیک لیسو ټول په میگنیټیک لیسو ټول کې بده ځکه چک آف کو خدا کمانډز مونږ سره راځي بار بار خو کاری چای زیات په دې ځکه مونږ سره کوي ال تی لگا خس خطرې کې سر پته لګي ما صرف دایریه به ویسو اس دائریا مو بھی اڑا دے سائز مون سے کلے کم کو او دا مدا سی پرک نو گو رینج سلا چپ دے کمانڈز کی با موسر دا دے کار پتا بولے کی زما چکا زیٹ مو پریس کی یعنی زیٹ دا دے چی دا موسر چکا زوم کا نو اوس تاسو په دې کې هم څه فرق کتای شئ دا موږ سره کټ کټای او دا موږ سره داسې خاص کټ نه ښکاري خو په کویک سلیکشن ټول کې ډېره ښه پته لګي سره ها کنټرول ډی ما د دې نه چک آف کو بیا زر عالم دی ځکه میگنیټیک لیسو ټول ته په میگنیټیک لیسو ټول کې د دې ویډ تا ته خوې ګوره په فوټوشاپ کې چې څومره کاری هغه ټول په پیکزل باندې شي پیکزل د دې یونټ تر سره ٹھیک شو نو پکسل باندې تاسو به کار کړئ پکسل باندې به ځان پوهې نو بیا په هغه باندې تاسو اسانه کار کړئ شي نو مونږ دې ځکه کې ورته وخول چې نه دا ویډ چې کومې دا مونږ ته څه کا 60 پکسل کا نو اوس ګوره تاسو کلیک وکړه دلته دا غا نوټ چې کوم جوړه ګیر سره دا وګوره ویډ دا وګوره ویډ کنټرول ڈی زما ورته ورکه چې نه دا مونږ سره څه کا 2 کراته یا 1 کا نو ګوره اوس تاسو چکړي تا یې نه یس سر څومره ویټ کې دومره ویټ مونږ ورکه چې 1 پکسل ویټ کې دا نوډز مونږ سره څه کې یعنی دا د میګنیټ کې په دې وزر باندې خو که تاسو زوم وکړئ نو زوم بالکل ټیکر سره راځي ښا
دا وګوره موږ سره کنټرست چې کوم یو دی په دې کې خو داسې خاص هغه نشته، یو فریکوینسي د دې تعداد تاسو څومره پکار دی. لکه کنټرست زما دې ځای کې ورکړه ورته چې ایټي، نو ګوره تاسو چې کوي چې د دې ښه اصل کې دا نور چې کوم دی دا تاسو سره څه کوه وایټ او کنټرست راځي. لکه وګوره موږ سره اوس چور تک تور سې خړه په شکل کې دا نوز جوړېږي، او که زه مطلب دا کم یعنی موږ دې ځای کې ورته ورکړو چې فایف، نو اوس یو ځل ټرای کړو، اوس موږ سره لکه صفار حاضر سره، نو په دې کې مخکې ګیر سره، او دغه بل چې کوم موږ سره کمانډ دی دا فریکوینسي د دې تعداد څومره تاسو پکار دی موږ ورته ورکړه چې څه سو، نو اوس چک کړئ تاسو وایټ نسم پر راغی او دا تعداد یې موږ سره څه شو زیات شو سره. ګوره په ځای په ځای باندې تاسو سره څنګه دا میګنیټ کې ګیر سره ٹھیک شو مشکل خو نشته کنه په دې ټولو باندې پوه شو تاسو. ها مخکې لاړ شو کنه بس دی خزا په دې کې بیا کار لیک تفصیل سره دا هیر کلر وغیرہ هر څه کې چې کو آی کلرز باندې په دې کې چینج کو نو کار بیا موږ سره څه کېږي وګدایږي. ها